د غزوه بدر په تفصیل سره بیانو فرمایلو چې الله پاک جل جلاله د کافرانو غرور او تکبر په خاورو کې ملاو کړو. هغه چې کم تکبر سره راغلیو او کم غرور سره راغلیو الله پاک جل جلاله ټول په خاورو کې ملاو کو او د هغې په مقابله کې مسلمانان بے سر و سامان او بے اسبابو الله پاک جل شانه هغې ته فتح ورکا. او جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک تا الله پاک جل جلاله فرمائی اے زما محبوبا صلی الله علیه وسلم تو دی کافرانو تا او فرمایا کو چری دوی منشول دی اغی کارونو نا چه کمی مخی کول نو الله پاک جل جلاله بدی تبخنو کی. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی الاسلام ان الاسلام یهدم ما کان قبله. اسلام نمخ کې چې د سړی نه څه شوي وي او اسلام کې داخل شو ایمان راوړو بس کو مخ کې شراب څکلی وي که مخکې کفر او شرک کړی وي او که نور ګناهونه یې کړي وي الله پاک جل جلاله ورته ټول معاف کوي د اسلام راوړلو د وجې نه. نو که چېرې دوی منې شي او ایمان کې داخل شي او اسلام راوړي نو الله پاک جل جلاله دومره لوی ذات ته چې ګورې دی ته معافي کوي. او جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی داسې به دا سړی پاک شي د ګناه نه لکه سړی چې کله د مور نه پیدا شي. د مور نه چې یو ماشوم پیدا شي نو هغه ګوره ګناه نه وي کړي پاک وي د ګناه نه. موږ ورته ماشوم وایو که نه معصوم دا له ګناه نه پاک وي. نو څرنګه چې یو ماشوم داسې پاک وي دکه رنګه چې یو سړی اسلام راوړي ایمان کې داخل شي د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک نبوت منی د الله پاک جل جلاله د الله پاک جل شانو وحدانیت منی د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ختم نبوت منی او په تمام مومن به باندې ایمان راوړي. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی داسې به د ګناه نه پاک شي لکه ماشوم چې د مور نه پیدا شي. او کنا توبه نو باسی دا کافران او دوباره د مسلمانانو مقابله ته راوځي دوباره د اسلام خلاف راپاسی دوباره د اسلام خلاف چاندی کوي او دوباره د مسلمانانو مقابله ته راوځي. نو جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک تا الله پاک جل جلاله فرمائی فقد مضت سنت الاولین بے ګوره د مخکینو خلکو حالات تیر شوي دی. وګورئ چا چې د اسلام مقابله کړې ده چا چې د پیغمبر علیه السلام مقابله کړې ده د هغې حالات وګورئ که نه ټول تباه شوي دي که نه. دی به هم ګورئ داسې که وانه وختل بیا به ګورئ داسې تباهۍ سره مخ شي. او جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تا اللہ پاک جل جلالہ فرمائی وقاتلوهم حتی لا تکون فتنہ تو دے خلق سر تراغ پورے جہادو کا قتال وسرو کا حتی لا تکون فتنہ تردی پورے چه فتنہ پاتے نشی شرک گورے پاتے نشی. دا فتنہ مراد دلتا کے کفر و شرک تا یا نور چې څومره فتنې دي هغه پاتې نشي تر هغې پورې ته وجنګېږه
ويكون الدين كله لله او ټول دین د الله پاک جل جلاله د پاره شي، یعنی د الله پاک جل جلاله مبارک دین نافذ شي، د اعلی کلمت الله د پاره او جنگيږي. نو لہذا تراغه پورې جهاد وکا تر دې پورې چې ګوره فتنه پاتې نشي، قرآن نافذ شي، قرآن کریم نافذ شي او د پیغمبر علیه السلام مبارک سنت نافذ شي، دین اسلام نافذ شي، بس ترغه پورې جهاد کوا. او کچره دای منشول کچره منشول لدینا، نو الله پاک جل جلاله پاغه سباندې چې دای کوي غلیدون کې ذات ته ګوره. زمونږ پرې د سیرت په کتابونو کې یو کتاب دی البدایه والنهایه، دا حافظ ابن کثیر رحمه الله چې لوی مفسر، لوی محدث او لوی فقیه هغه داغه لیکلی ده. هغه فرمای چې الله پاک جل جلاله د دین خبر دخه چې یو تور میږي ده او د تور کاڼي لاندې پشپک روان ده، الله پاک جل جلاله دغه د زړه د حالت نه خبر ده، دغه د خپو درباره اوري، دغه نه خبر ده. نو الله پاک جل جلاله پاغه سباندې چې دای عمل کوي هغه لیدونکی ذات ته. او پوه شئ ګوره اے بندگانو چې بېشکه الله پاک جل جلاله مولاکم، ستاسو مولا دی، ستاسو آقا دی، نعم المولا و نعم النصير، بہترین آقا دا او بہترین مددگار دا. لہذا د کافرانو پرواو نه کوي، د الله پاک جل جلاله مدد تاسو سره ده. د کافر نه ګوره وډار نه شي ښه، د الله پاک جل جلاله امداد دا د مؤمن سره ده. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. الله پاک جل جلاله فرمای ولا تهنوا، سستی مه کوئ ګوره، ولا تحزنوا، غمجن کیږئ یما، وانتم الاعلون، تاسو ګوره اوچت یئ، خو ان کنتم مؤمنین کو چرې ایمان در کی مؤمنان وئی. وہی کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. مومن سرا د هغه الله جل شانه باندې ګوره اعتماد وي، د هغه اعتماد په الله پاک جل جلاله باندې وي. متوکل وي مومن ښه، مومن متوکل وي. توکل ترک اسباب ته نه وایي، اسباب به استعمالوي خو اعتماد به ګوره په اسبابو نه کوي، اعتماد به په اسبابو نه کوي، ځکه سبب کې قوت نشته. چاړې صفت سره پرې کول کنه. او بیا د جناب پیغمبر مبارک علیه السلام په لاس مبارک کې چې وي، د جناب حضرت ابراهیم علیه السلام مبارک په لاس مبارک کې چاړه ده، لیکن الله پاک جل جلاله تینا قوت اغسته ده، اثر ته لرې کړی ده. د جناب حضرت اسماعیل علیه السلام مبارک یو ویښته مبارک نه کټ کیږي. اعتماد به پچاوي په الله جل شانه باندې، اسباب به استعمالوي خو اسباب باندې به اعتماد نه کوي. سبب استعمال کا چې بیمار شه ډاکټر لاړ شه دوایو کا، خدا ما وای چې ما به ډاکټر جوړوي. و اذا مرضت فهو یشفین، کله چې زه بیمار شم ما الله پاک جل جلاله جوړوي. ګوره ډاکټر لاړ شه دوایو کا او وای چې اثر به پدې کې الله پاک جل شانه اچوي. اسباب استعمال کا خو اعتماد په الله پاک جل جلاله باندې کوا، هغه باندې په الله پاک جل شانه باندې
اعتماد کوه قسم د یو دی کې به نه فیل کیږي متوکلین خلق ګورې نه فیل کیږي ښه دې وجې نه احادیث مبارکو کې رضی ما تیره جمعه کې بیان کړی چې بعد جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک بیان فرمایلی ده چې زما په دې امت کې به 80,000 کسان داسې وي چې هغوی به بغیر حساب کتاب جنت ته داخلیږي هغه څوک دي رونو هغه متوکلین دي هغه خلق دي چې هغه خو نه په بل باندې دم اچوي او نه بل ته وایي چې په ما باندې دم واچوه په الله پاک جل جلاله باندې توکل ده چې زه الله پاک جل شانه بیمار کړی یم الله پاک جل جلاله به زما بیماری بوزي نو لہذا الله پاک جل جلاله فرمایي چې زما مدد ګورئ تاسو سره د ای مؤمنانو د کافرانو نه ګورئ وډار نشئ الله پاک جل شانه دا بیان کړی ده